د ماشومانو لپاره د خپلې مور پې څومره اهمیت لري په دې اړه باندې په ګوزډیر کې یوې دستوري تابع شوې و چې پکې زنانو په شمول صحت محکمې ذمہوار تنانو ګډون کړو په دستوري کې ګډونوالو ویل دي چې د مور پې ماشوم لپاره ډېر اهمیت لري نور تفصیل ګورو عبد الله مدني په دې رپورت کې نوی زیږیدلی ماشومانو د پاره د مور پې اهمیت برسیره کولو په غرض سره ګوزډیر هډ کوارټر ته مرکزی کې د صحت محکمې د خوراک نړیوالی او ماشومانو نړیوالو ادارو WFP او یونیسف په اشتراک سره یو ورځنی سیمینار تابع شو چې مقصد یې د نوی زیږیدلي ماشومانو لپاره د مور او د پي اهمیت ښکاره کولو سیمینار کې صحت محکمې ذمہدارانو LHWs LHVs نیوټریشن اسسټنټ سره سره علماي کرام هم ګډون کړو خپل خطاب کې د صحت ضلعي افسر ډاکټر جانزیب ڈاکٹر اصل خان WFP یونیسف نمائندگانو آفاق عادل حارث خان او مولانا حمید اللہ ویناوا چې پیدائش نا ترشپک میاشتو پوری بچو تا د مور پی ورکول اخلاقی او مذهبی ذمہ داری دا د دوی ویناوا چې میاندو پی ماشوم د مختلف رنځونو نه بچ ساتي ماشومانو کې د دس نا د مرگ شرحه پینزیش پیسدا کموی د دوی ویناوا چې میان دي ماشومان ہوتا تر دو کالو پوری نرم غذا سره خپل پیور کی کم چې د دوی د غذا اهم جز دی د دوی ویناوا چې فارمولا ملک یا د ډبی پي چرې هم د قدرتی غذا متبادل نشي جوړې دی دا وخت یو سل سوارلس عرب روپو فارمولا ملک صرف سګنی کال کې خرڅ کړې شو د کمی مخنیوي چې د وخت اهم ضرورت دی بیا د 6 من پورې چې کم ماشوم ته د اوبو ضرورت هم نشته ماشوم ته د اوبو ماشوم نه ټول چې سومره مونږ وي د اوبو سومره ضرورت دی مونږ ته ایون دم نه دی اجازه چې ماشوم ته تاسو د اوبو ورکړي ځکه چې د مور په پیو کې خدای پاک هر څه چې کم دی دا به کې موجود دی دستوري په اخر کې د مور او پي د بچی د پاره اهمیت سرګندولو په غرس آگاهی واک تابع هم شوا عبد الله مدنی مشقی وی تیمرګرا کوزدیر